بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نوم دی الله چې ډېر مهربان او زیات رحم کوونکی دی. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس نوي کلاس ته ښه راغلاست. په دغه کلاس کې به تاسو ته د انګلیش بیسیک ورډز یا د انګلیش امپورټینګ ورډز ښودل کیږي او همداشان به د همدغو لغاتونو اپوزیټ ورډز یا مخالف لغاتونه یا برعکس لغاتونه هم ښودل کیږي. نو لحاظه دغه کلاس تر ټولو مهم کلاس ده او هیله ده چې تر پایه پورې وګورئ او د نورو ملګرو سره شیر کړئ. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په ساده الفاظو سره په ساده پښتو کې په اسانه ډول زده کړئ، نو مهرباني وکړئ زموږ یوټیوب چینل انګلیش ټو پښتو لرنینګ سبسکرایب کړئ، همداشان د بیل آیکن هم ووهئ تر څو زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. نو دا کلاس شروع کوو، نور ستاسو ټایم نه ضایع کومه، راځئ چې کلاس شروع کړو. نمبر 1 ډرای وچ، پښتو کې موږ ورته وچ وایو او د دې اپوزیټ معنی چې ده اپوزیټ وای مخالف ده، برعکس د دې اپوزیټ معنی چې ده ویټ لوند. ډرای وچ ویټ لوند. ډیفیکلټ ګران سخت مشکل او د دې اپوزیټ داسې راځي ایزی اسانه. ایسټ وای ختیځ ته یا هغه سایډ ته ویل کیږي کوم ځای نه چې لمر راپورته کیږي ته ایسټ ویل کیږي. ایسټ ختیځ یا ځینې خلک ورته شرق هم وای. ایسټ ختیځ. د دې اپوزیټ معنا ده ویسټ لویدیځ یا غرب. بل ده انټر دننه کول یا دننه داخلول. انټر د دې اپوزیټ داسې ده اگزیټ بهر کول. بل ده پابلیک وای عام ته، عام یا عمومي. پابلیک. د دې اپوزیټ ده پرایویټ خصوصي یا خاص یا ځانګړی. پرایویټ. فاکت وای رښتیا ته یا حقیقت ته. فاکت رښتیا یا حقیقت. د دې اپوزیټ یا مخالف معنی یا برعکس معنی داسې ده فیکشن وای افسانه. فیکشن. بل ورډ چې ده اوپن خلاصول یا بیرته کول. اوپن خلاصول. د دې برعکس معنی چې ده یا اپوزیټ کلوز بندول. بل لغات چې ده نیر وای نږدې ته یا نږدې. نږدې. د دې اپوزیټ داسې راځي فار معنا لري. های وای اوچت یا جګ. د دې اپوزیټ معنا ده لو معنا ښکته. موږ وایو چې ښکته راسه یا ښکته لاړ سه. انسایډ معنا دننه. انسایډ موږ وایو پښتو کې چې دننه راسه. کم انسایډ یعنی دننه راشه. د دې اپوزیټ یا مخالف معنا چې ده آوټسایډ بهر. بل لغات ده فرست وای اول ته یا لومړني ته. فرست لومړنی. د دې اپوزیټ لاست وای اخیری ته، اخیری یا وروستنی. بل لغت چې ده
push push معنا دیکه ورکول یا ټیل وهل. push دیکه ورکول یا ټیل وهل. د دې اپوزیټ داسې راځي pull معنا راکش کول. راکش کوله. راکش کوله. بل لغات early وای وختي ته early یا early ځینې خلک تلفظ کوي early وختي. او دې اپوزیټ معنا ده late ناوخته. موږ وایو چاته پښتو کې چې وختي راځه کم early وختي راځه. بل لغات cold وای یخ ده cold یخ. د دې اپوزیټ معنا ده یا اپوزیټ ورډ یا مخالف یا برعکس ده معنا ده hot تود. big وای غټ لوی. د دې اپوزیټ معنا ده little کوچنی یا وړوکی. little کوچنی یا وړوکی. before وای مخته before. د دې اپوزیټ ورډ چې ده after وروسته. بل لغات back شاته یا ځینې خلک بیک تلفظ کوي بیک شاته. front مخته. always همیشه یا ترتله همیشه always. never هیڅکله نه. alone یوازې یا ځینې خلک alone تلفظ کوي یا لونی هم بدلوي خو اصلي تلفظ چې هغه صحیح تلفظ یې alone ده. یوازې. د دې اپوزیټ داسې ده together یوځای یا شریک. بل ورډ چې ده all. د all معنی د پښتو کې ټول یا مکمل. د اپوزیټ لغات چې ده یا ورډ none هیڅ یو. add جمع کول. د دې اپوزیټ ورډ چې ده subtract معنا بیلول. بل لغات چې ده above د پاسه یا اوچت. د دې اپوزیټ ورډ چې ده below ښکته یا لاندې. لاندې یا ښکته. cool یخ. اپوزیټ لغات چې ده warm تود. dark وای تیاره. یعنی پښتو کې موږ تیاره ورته وایو او د انګلیسي کې ورته ډارک ویل کېږي ډارک. د دې اپوزیټ معنی چې ده light رڼا. نننی کلاس تر دې ځایه پورې و. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. دا کلاس ډیر مهم ده. ما درته په ډیرې ساده الفاظو سره په ساده پښتو کې دا کلاس تشریح کړو. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. ځکه ډیری دوستان یا ډیری ملګري دا کلاسونه اپلوډ کوي خو هغه ډیر په لوړه سویې سره وي. زه تاسو ته همیشه کوشش کوم چې په ساده پښتو کې په ساده لهجې سره د انګلیش زده کړه تاسو ته اسانه کړم. انګلیسي ژبې زده کړه وړاندې کړم تر څو تاسو ورڅخه استفاده وکړئ. دغه کورس د هغو خلکو لپاره جوړ شوی د خاص ډول هغو افغانانو وروڼو لپاره چې هغه په بهر کې بیرون افغانستان اوسیږي او د انګلیش لانګویج سره مشکل لري. نو هیله ده چې دغه کلاسونه تعقیب کړئ، د نورو ملګرو سره یې شیر کړئ تر څو هم د دې څخه استفاده وکړي. او نننی کلاس تر ټولو مهم کلاس ته دغه زده کړئ، د ټولو لغاتونه زده کړئ او یاد کړئ، په جملو کې استعمال کړئ. نو تاسو لپاره دا ډیره بهتره وي. تر بیا چې تاسو لپاره زه حاضرېږم، تر بیا مو د الله په امان هر چیرې چې یاست الله مو مل شه.